موجود يم په اوډیګرام کې او تاسو وینئ چې دا سي ان جي پمپ ته سي ان جي پمپونه په سواد کې بندي او د دغه وجوهات سری ولیدا سي ان جي پمپونه بندي د دغه وجې نه د ټریپک فلو هم ډیره کمره په منګورا په د سواد په نور علاقو کې ټول ګاډي ولاړ دي کوم چې په سي ان جي باندې چلیږي او د دغه د وجې نه چې کم په سي ان جي پمپونو کې کم کسان کار کوي داغه کار هم ودریدل لري زمون سره د سي ان جي سټیشنو مالکان موجود دي هغه سره خبرې کوو محمد رحیم حاجی صاحب سره اول خبرې وکړو چې وجوهات سری حاجی صاحب پمپونه تاسو ولې بند کړی دي بسم الله الرحمن الرحیم صاحب خان ډیره مهرباني بس دغه وجوهات دي چې ریټ ډیر سی وکړه د ظالمانه اقدام کړه ده 805 روپۍ زمونږ یو یونټ واغې بوتل 804400 تا نو موږ ورته دا مطالبه کوو چې په دې باندې نظر ثانی وکړي او انډستری لچ کم تاسو ریټ ورکړه ده هغه راکه هغه 2200 پمنس کې ده مونږ هغه ته بالکل پمل کې مهنګای ده مونږ تیار یو خودونه هونه ده لکه دا 221% په یو شبا نه ریټ سره چته دا ډیر زیاته ری دا ګاډو والا ته هم نو قابل قبول ده مونږ ته نه قابل قبول ده درته وی چې دا وخت په صوبه دي کیلو ده او که بل پرس کې دا ریټ اوچت شي نو بیا به پر کیلو چې کم ده خلکو ته په سو ملويږي دا وخت چې کیلو ده په 234 روپۍ ده او چې کله دا ریټ 400 دا به د یکم نه کا دو په دې ریټ باندې دغه ونه کو نظر ثانی ونه کړو دا به 490 420 په منځ کې به ان شاء الله ظاهر شاه کاکا جی زموږ سر موجود کاکا جی دره ته وایي چې پمپونو ته سم مسلې دي قابل پرس کا ریټ سیوا کیږي نو دا هو په ګړډو ولا سیوا کیږي نو تاسو ول سټیشن بند کړي السلام علیکم پمپونو ولا ته جی هیڅ مسله نشته په مسله ټوله پبلک ترانسپورت ته دا غربت ته د خلکو گزاره نه کی کی پټرول ګران دی ګیس ته پیسې ګران کو دی با خیر چرته زی زمو مسله خو ټوله رابطه هر سره واسطه د غریب خلکو سره غریب سره چې کوم دی دا ګیس چې دې په دانه مزدوري کوي دا هر یو ټیر پورې لس لس کا سره خطي دی آیا دې بس کوي دغه خبردار چې بای پټرول مونږ ته راځي د بهر نه زمونږ د ډالر روزي دا زمونږ خپل پیداوار دی زمونږ خپل پیداوار مونږ ته ګرانی کی او دا بهر هغه موږ ته ارزانی کی دې مطلب دا چې دا خلک کمیشن یې علي د غالي د ملک پیسې بهر ته روانه را نو کله دې ملک پیسې به د ملک پاتې شي د غریب هغه ژوند چې کم دی هغه بلک پر هاته شي پر هاته بس شي په خېټه به ماړه شي خجی کدا پمپونه داسې بنی نو مالکانانو ته به څومره مالی مشکلات دي دغه شان ستاسو سره به ډیر کار کوي مزدوران به په دې پمپونو کې نو د هغې د ژوند بس کیږي یره جی د دې څه موږ سره چې کم کسان دی خدای حکومت دا ختم غواړي آزاد یو ولې خبرې ختم کړي هم دا خلک راځي هم به شوکي کوي هم به ډاکي کوي هم به غلا کوي سو خو وګه نه سمبالي خدای بل هغه به مړی به تاوي او شی به شوکي او خپل بچو له به وړي بالکل زموږ سره خورشید خان هم موجود دی دره ته وایي چې د دې پمپونو نه خلکو ته روزګار هم ملاويږي بل دا چې دا هم یو انډستری ده نو قابل پرس کدا گیس ګران شي نو آیا د مالکانان بر دې جوګي ځکه چې خلک به بیا ګران گیس نالي نو مالکانان به مجبور شي چې دا کاروبار پریدي اصل کې چې بنیادی خبره ده چې دا چې کله دا سي ان جي ګان راتلو نو په هغه وخت کې د مشرف دور او هغه چې زه ګرین پاکستان جوړوم ګرین پاکستان مطلب دا چې پالوشن ختموم هغه ډېر خپل پالیسی جوړ کړه په دې کې چې کم دی داد د دې افیزیبلټی چې د دې سره جوړې ده په هغه کې دا ور کړو چې د دې په پټرولو نه 30% ریټ کم راځي نو هغه 30% څخه چې ته اوس د پټرولو نه موچته نو د دې انډستری خو تباه بشي جی خلک بم تباه شي ګاډي بم تباه شي ولاړ وي ځکه چې دا چې کم ګاډي اوس په سي ان جي چلیږي دا غټ ګاډي سپیشلی نو دا په پټرولو نه سمېږي هر سړی مزي او ځان به انجن بدلی دا انجن جی نن سبا په 2 لک روپۍ انجن نه راځي نو مسلې ډېرې دي او زه نه پوهېږم چې دا حکومت څه جوړوي خلک د قوم او د عوامو دپاره د خیر خبرې کوي د خیر کار کوي دا خو نه ده چې ته 200% یو شی ګرانې په کم بیسې ګرانې دا د دې ملک خپل پیداوار دی نور به جي په دې کې موږ څه وایو نو محمد رحیم خان لبیا راځو دره ته وایي چې څومره پمپونه دي په صوبه کې څومره پمپونه دي بیا زموږ په ډیویژن کې او څومره خلک به ستاسو سره په روزګاري او کچري دا مطالبه ستاسو نال کېږي نو ستاسو روان قدم بسئ نو په دې وخت کې په صوبه کې تقریبا 600 سي ان جي سټیشن دي
او زمون په ملکن ډیویژن کې 40 دی چې د دې ملکن ډیویژن چې سونه د خوښه ځلې دي د ټولو انحصار په دې 40 سټیشنو باندې ده تقریبا دلته کې تاسو وی چې یاره سونه ورو کسان به روزګار کوي نو په هر سټیشن کې 15-20 کسان چې دي زموږ سره ورکران دي دا خو برای راس متاثر کوي خو بل واسطه چې دینو په لکه او گاډي سوزکی والے دي هغه په شاته کډن ختی ده مصری دی په سیده غدې په دې په لکه او خلک به زموږ متاثر کوي او بل خبره دا ده چې دا مشینری چې کوم مونږ لګولې دا مونږ په دې باندې په 40 روپے پاکستان نه بار نه راغلی په پاکستان خو دا مشینری نو دا به اوس مونږ په ټول خرڅو په وزن به خرڅو د نور سهل نشته بیا سره تاسو په دې مجبور شئ چې کاروبار به ختم کړئ کنه احتجاج وکوي نو احتجاج وکاو سره چې خپل رزق خپل بچو رزق مونږ په یو سټیشن کې یو کس د چا یو سټیشن نشته په دې کې درې درې سلور مرګری دي او پارتنران دي نو تقریبا سلور 15 پارتنران دا غو د رزق ذریعہ چې شل کاله 15 کاله خلکو د یو کسب زکړې بل څه کسب نشته او دا چې تو علی نو ابخا ما احتجاج کوي او بیا بالکه هر قسمه قربانۍ ته مونږ تیارو بالکل تاسو اور دل بابا هم ولړل بابا ته سکار کې جی بس منګه سوزکی والے سوزکی چلے سوزکی چلے ڈرائیور او سحر هم پخپل راو تم په بوکین باندې رالم بیگا می بچوري زغ نو خړل د قشنتی نارو د شو او وسته وډی ګرام ته چر اور سید منو غ بوکین سنجي ماتال ته ختم شو نه زما غ بوکین وشو او نه زما د رزق سره ذریعہ جوړ شو نو حز منګه هم لکه د الله تعالی انسانانی او تنگ شوی او خپ شوی زمنګ مشران زمنګ کم مالی مشران چې دي زمنګ سره د خدای د پاره لکه خدیرا سره وکی پېټرول ګران او ګیس لګرزان او وس چې کم دی ګیس په ډبل شینو بیا بس کوی بس جی بس ګاډي دی ودریږي با او پدې کې بیا هیڅ نکېږي نه پکې زمنګ سکیږي او نه پکې لکه زمنګ د بچو سری زخ پیدا کیږي نو څه غواړي غوښتنه څه کوي د حکومت منګه دا سوال کوي چې موږ سره د په زور ټارګټ باندې لړ شي او زمنګ لکه د بچو پکې رزق ته موږ ځان حلال رزق کټو لکه آرام نشو کولای ډاکی نشو کولای خود غره وزو او په سوزکی کې بسې جی موږ خپ حلال باندې وګټو زمنګ نه پم پم کې خپ احسانې باندې والی موږ ته پکې بیا یا 100 روپۍ پاتې شي یا یو نیم 100 روپۍ پاتې شي باغې باندې موږ ماخام خلو بچو لري رزق ویسو او کچری داسې نه نو بیا خو ژوند بګران شي نو چې داسې ونه شو نو ژوند خو زمنګ لکه ګران دی بس لکه داسې زی دی هم موږ ته وخی چې موږ کړی وکړو زو د دې مګ نه زو موږ هم لکه د بل ځای نه نه یو راغلي په دې عمل کې پیدایشي خلک یو او په دې کې آی دی لوی شو او په دې کې بس د دیو سره به په هر مرګرتیا کې د دیو سره موږ لکه میلا ویو او د هغې باوجود زموږ سره ظلم او زیاتی کیږي نو زموږ سره دې خو کی ها د دې پم کې کار کې سوزکی والی ها تا ته څه مشکلات دي مزدی بس مشکلات خدا دی چې په دې ارزان ریټ کې نن سبا مزدوري نشته چې دا د دې نوم ګران شي نو لکه بیا بخه مشکل سی واشي کنه او نو گزاره به لکه بیا نه کیږي نه به کیږي څه وخت نه کوي نو بس حکومت تم دا فیل دی چې په دې اشتو کې گزارو کې ونه شي نو لکه په زوړ حال دی دا خلک پری دي چې ارزان ولې نه شي نو ګران نه دی نو دا تاسو پم کې کار کوي جی ها تاسو راته دا وایي جی چې کاروبار خو بند شو اپا پم کې تاسو مزدوری کوئ نو سبا ګټئ قبل پرس کا سټیشن بند دی نو تاسو بس معاشی حالت او د کور نغره وسنګ بلیږي بس چې سټیشن بند شو خو زمنګ بل لار نشته دی نو منګه سب بل کسب زده کړی دی خو چې پیښوي هم دغه دی او په دغه کې لګیا یو چې دینه پسته دا بند شو نو بس زمنګ خو بس بیا سب بل لار نشته دی نو زمنګ دا خواسته چې کم دا زوړ ریټ چې دا بحال شي ځکه چې بل لار هونشته چې سټیشن بند شو نو بس موږ خو بس بیا زمنګ دا ټول دغه ودرې دلو بس جوان سنگ تیریگی پدی موجودو اخیو کبل پرس کا دا کاروبارونه ختم شنو بیا بجوان سنگ تیریگی آل لڑی جی کم مہنگایا جی کم دے لکا دونا دا غرا غستل دے چ لکا دا غریب سڑی دا منگ چ کم دے لکا جون ډیر زیات گران دے او چ دا شتا کم روزگار روان دے دا چ بنچی بس بیا خوش کم دے ټوله قصه بودری گی لکا دا جون بودری گی دا خو میا مشکل چ جی بالکل جی تاسو دا سی این جی سٹیشن مالکانان هم اوریدل د غشان د سوزکی د گاډو ډرایوران هم کم چی په پمپونو کې کار کوي دا غی خبرې هم اوریدې نو هر سړی چې په دې خبره باندې فکرمند دی کبل پرس کا د حکومت لاړه د دې سره مرسته نه کیږي نو زیاتې دې هم نه کیږي ځکه چې کدارې ټونه سیوا کیږي بیا به چې کم دی ګاډي ودرېږي ګاډي په ګران ریټ باندې سی این جی نه چي نو دا ګاډي به ودرېږي د دغه سره به بیروزګاری نور هم راشي نو حکومت لوم دا په کار دا چې هغه د خپل قوم د پاره داسې فیصلې وکړي نه دا چې لکه زمونږ بدقسمتي دارا چې زمونږ په دې وطن کې ټولې فیصلې زمونږ آی ایم ایف کوي نو د آی ایم ایف نه هټ کر کبل پرس کا پاکستان حکومت چې هغه په خپل سوچ باندې په خپل فکر باندې فیصله وکي او قوم له ریلیف ورکی نو دا ملک بوم چلیږي او د خلکو چې کم نغری دي ناغه بوم بلیږي اجازه برا کوي د الله پامات.